درش موزيد دكتور قوم انتهائي مشكور يما شنن دويم ورز دكتور قوم فد التكليف كما سرا ولعلي درش موزود هر كلي خلق تخبل بس مطابق بتكليف كما سرا اغا معشومان زوانان مشران طول ولعلي دونه بي وسيده چې په دې بند چا لاس رسی دومره بي وسيده چې په دې بند چا لاس رسی او یو ګول خو نه دی ډیر ګولونه نه له خاورې تر بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ګرام غتون کو استاد کوربټا ټمو مدلم خان د سوات نیوز ټلویزیون سره تاسو ولر ګرام غتون تاسو ګورئ نن یو ډیر افسوسناک واقع شوی د پښتو موضوع کې ډیر درناک واقع د ګرام غتون کو 10 سال پاز نشته چې هغه الفاظ زو په دې وخت کې ویم او دا غمزده خاندان تن سر روڈ ہم دلتا ولاڈ دے گرام کو تم کو دا ٹول خلق تھا سنی چار چار پیرا ولاڈ لے پتہ غم درد کے ولاڈ لے چھ ہاغ زوان کم چھ پنجل سو کالو زوان ہو گرام کو تم کو او وسی پلسم کی 925 نمبر والے شاہین پبلک اسکول اسٹوڈنٹ ہم ہو گرام کو تم کو میٹرک کی پاس کو او ڈیر خوشحالی ہوا تا خوشحالی کی دورہ گلی ہوا دلتے خوشحالی پلا منا ہوا حالا خود بد مرغا گرام کو تم کو سواد تھے گرام کو تم کو ہمیشہ سر ادا شم زوانان چیری ڈیر زیاد دلی شکار شوی دی او دغه سلسله کې رنګ کوتون کولاړو دغه غمزده کورنۍ زموږ سره یو ورور هم ولاړ دا سب خبرې ترې کو چې دغه په ځراسه کې ځکه چې ډېر غم دی درد دی هغه بیانولې نشو خو بیا به هم دا سب خبرې ترې کو چې تاسو خپل درد او غم شریک کړئ راځي زموږ سره اوس د سوات نیوز شکریا ادا کوم او دا غوې د ټیم چې هغه په دې تکلیف دی او صح حالت کې زموږ خواله راغلم یقیناً دنیا کی انسان بانے سخت حالت راضی اور چکل انسانانوں کی انسانیتی مطلب انسان سختی اغکمشی درش مزید ٹول قوم انتہائی مشکور یما چنند مورز ٹول قوم پر تکلیف کی ماسرا ولاڈ لی درش موجود ہر کلی خلق اخبل وس مطابق پر تکلیف کی ماسرا آغا معشومان زوانان مشران ٹول ولاڈ لیں اور ہر یوکس دخل وس پوری کوشش کریں حکومتی چارواکو پرون ہم پل کوشش کریں اور نن ہم کوشش اوکو خصوصاً نن ریپورٹ ایسی سیوا میڈم اب اخبل راغل ہوا اور دا پریشن نگرانی پخبل اوکڑا پرون اگو نگرانی نہ اوکڑ لینو کار سست شیو ہوں مطمئن نو نن اگوئی نگرانی اوکڑا تاکہ پوچھا اگوئی کار خط تسلی بخش اوکم اپریشن ہی پخت طریقہ بندی اوکم او نور چې دخل کو همدردی یی نو دې وجه نه مزمنه تکلیف کمی الله رب العالمین دی سوات نیوز ٹیم او د شموزه قوم لا په دنیا او اخرت باندې بهترین بدله ورکی بس دا ماشوم چې نو ډیر زیات قلار ماشوم او یو ډیر به انتهایی شریف انسان او هغه د داسې یو حادثې ښکار شو چې هغه نه یوازې د خپل کور والا نه د خپل ورور لا نه مور پلار لا خویندرونو لا درد ورکو بلکې زموږ پورا علاقې لې درد راکړو یقینا چې زما خپل څومره صدمه ده څومره زړه مې پې خوږیږي څومره درد مې زړه کوي نو د دې اندازه صرف هغه عرب ته معلومه ده ماشومو اس اللہ پاک کی دغا رہا مکی چھے پلاس پانی رہشی کپن دپن چھنو ددی مورو پلار میں ہم اقصد دادے ددی رونو ددی اقپلوانو رشتہ دارو ددی بم تسلی ہوشی زمان بم تسلی ہوشی نور خود دمرا تاوان دے چھے دو سرمایہ و داغی بلیو دا مستقبل لپارا داغی اقپل با سوچونا و فکرونا باو
ډیر ښه قابل ماشوم و، حافظ قرآن و، سیکنډ پوزیشن و په کلاس کې، خپلې بیا هم سا په راتلونکي وخت کې په مستقبل کې د هغې دپاره به د هغه هم خپل څه ارمانونه څه امیدونه به و، د خپلو مشرانو چې ورسره په دې مسافرۍ کې دلته کې وو او په دې مسافرۍ کې هغې خپل مقصد کم حالې ځلې او کمې منډې تړې کم کوششونه هغه کړي وو، نو د هغې به هم ډېر لوی ارمانونه او خواهشات وو په مستقبل کې، خو کاش چې هغه پوره نه شو او هغه دغه وسه د دغه ټایمه پورې وه. هغه دا ټول زموږ ژوند دی، موږ به د دې ټول ژوند د هر کس مقصد دا دی چې دغه انجام دی کېږي، خو هر سړی دی او هر انسان دی خدای پاک داسې تکلیف نه او د داسې مصیبت نه په امن کې عمر ټول یو قسم نه پاتې کېږي، خو چې له غوټي په آرام باندې وشي، په حیا کې وشي، په عزت کې وشي، ډېره خوند کوي او الله پاک ته وکړي چې اوس د دې خلک د دې علاقې د دې خلکو چې کم تعاون دی، کم راضي، کم خپل غم شریکۍ د دې سره د دې میلمانه راځي، هغې هم ډېر مقصد دا دی چې د علاقې د دې خلکو ډېر مشکور دي، او دعا به کوو چې خدای پاک مقصد زر تر زره دا ماشوم موږ په لاس باندې راکړي او موږ مقصد دا دی چې د دې امتحان نه وځو. داسې ده چې دا کومه واقعه راغلې ده، دا ماشوم کمپیټیشن پرون نه اورېدلی دی او د نن د دې ټایمه پورې لاپته دی. یو خو دغه د افسوس خبره ده چې دا ماشوم تقریبا د 18-19 سال د ده عمر دی او حافظ قرآن دی، په خپل سکول کې سیکنډ پوزیشن هولډر دی، بل دوی دلته کې مسافر دي، ځکه چې دا د شنګلې سره تعلق ساتي، دلته کې د ده رول دی چې هغه پیش امام دی او د هغه سره دی راغلی دی، دلته کې د هغه سره پاتې کېدو او دا سبق یې ډېر قابل لګو. خو بیا دا د افسوس خبره ده چې دلته کې دا ریسکی والا شولو یا 1-1-2 والا د دوی په ریکارډ تحصیل کې دفتر هم دیشته، او که د بل ځګي نه زمونږه یا د بل مشر یا د بل مشر پر پیسټونو باندې او په دباونو په دې باندې هغوی دلته کې راشي، نو یو تن راشي او هغه په سات باندې بیا تختي وایي چې یاره بل ځای اپریشن دی، بل ځای اپریشن دی، نو دوی هغه خپل کار کوم د پرون نه په دې پر باندې صحیح کړی وي، نو کېدای شي دا ماشوم را پیدا شوی وی، خو دوی ډېر د دغه نه کار واخیستلو چې سستي وکړله، او بیا کومه چې زنانه ذات دی زمونږ ایسی صاحبه د هغې موږ شکریا ادا کوو چې هغه پرون هم راغلې وه، نن هم راغله، او اوس په دې پیره باندې چې راغلې وه 1-1-2 والا ډېر ښه اپریشن وکړو، کم جګی باندې زموږ شک و چې یاره په دې ځای کېدای شي لکه خطۍ، هغه تقریبا ټول سرچ کوو په خپله سره وو، زما کپړې لمدې دي، موږ ټول سره یو ځای سرچ وکړو، نو په هغه ځای کې نشته، هغه ځای نه راوتلی دی، او بیا خاص کر د بټخیلې کم رسکی والا چې دي هغوی کم سول ډیفینس والا د هغوی موږ شکریا ادا کوو، ځکه چې هغوی ګڼ تعداد کې پورونه راغلي دي، او دلته کې هم سر شو اخلو په دې سیمه باندې قطعه د بټخیلې پورې، خو ماشوم له اوسه پیدا شوی نه همدا دي کیږي را پیدا شي، ځکه چې پرون دې بورډ کړی دی، نو د دې ساعت پورې خو جمدې نشي پاتې کېدی، خو دغه چې د خلکو به تسلي وشي چې را پیدا شي او دا پور ته راوړی او کفن د پدې کې نو تسلی به کم از کم ډېره مهرباني تاسو راغلی د مظلوم اواز دې ځای غا بالا افسران اور دې خلکو ته ورسې چې راکې سکیږي خلکو نه ځای وشه دا وو په دې مولوی صاحب باندې ډېر ډېر ځای ځکه چې دا د کراغلې مسافر دې پر دې کې دې په دې ځای دې دل دنا سره نه ایست سي نشي یو د الله سره شته بل ایست شي نشته بس الله سره دلته پروت او دغه انسانان چې کم دلته کې دغه ته بس دغه لري خواغو کم چې حکومتي چارواکي دي دغه نن په ګلوس یو ګڼټه تقریبا کم از کم میډم چې بری کول کې کم ایس تي و ناستره دغه دغه ریسک ولا ځان سره واسته واغې په خلل له اخلاص کم مولي سي چې دغه نه وښو او دغه پتلو کې دا واپس وی چې را سبب ان شاء الله بیا را شي زیره او باقي سار نه خو لغه پټخې لغه سیول ډیفنس والے چې کم دي ډاکومېټي هغه راغلي تقریبا خفغار 40-45 کسان او ګڼو کمېټي او دا ځم کتلې او دې نه لوي بیا ټول سین فقط له بغټخېل ته تکانه پر کتلې ده بلای دې سپیس ما سې پلان دې ملو شوې نه جندې نه دې مړی نه دې دې شوې نو سره نه ده او اوس ګور را په مزید د کاروین جاری دي الله پاک مهربان شي وو شي چې د مولوی صاحب دې دې خلکو ته سړي وو شي اوره پجام شي کښه او بس دا ټول بل لګي الله ته سوال کوي نه بلونه کوي لګي دې مولوی صاحب نو دې مولوی صاحب سره دوستان دې ټول شکریا دا کول درغلی ټول وخت سره بیګاو دې نشي ګونه سره ټول لګي دې دا شمو زو د عوامو چې دین خصوصي لري شکریا دا کوم چې بیا هم کم اسن
دغه یو بلې زیلې او سره دراغله دا وخت خپل قیمتي ټیمونه خرابې او راځي او هغه قسمه امدادي کاغه په مالی او بدلی لګیږي چې سوس کی په غشي باندې لګي خپل وسکی نو الله دې مهربان دې خلکو لا کړاو دې ونی او مشهور دې مشهور دې دوه په غم او په خادای کې مشهور دې دوه په غم او په خادای کې ډاکټر شموزول خوبمنه